د شلمې پیړۍ په دوو نړیوالو جګړو کې یو سرتیري داسې شهرت ترلاسه کړ چې تقریبا بې باوره ښکاره کېده. د هغه نوم ادریان کارټن ډیراټ و. د برتانیا د پوځ افسر چې د خپل وخت په تر ټولو خطرناکو جګړو کې د ژوندي پاتې کېدو له امله مشهور شو. د خپلې پوځي دندې په اوږدو کې کارټن ډیراټ څو ځلې ټپي شو او د الوتکو په حادثو کې پاتې راغی او حتی د یوې سترګې او یو لاس د له لاسه ورکولو وروسته یې هم جګړې ته دوام ورکړ. له دې ټپونو سره سره هغه د جګړې میدان پرې نه ښود او بیا د جبهې مخې ته ولاړ. د هغه زړورتیا او په خپل ځان باور هغه د جګړې یو له تر ټولو غیر معمولي سرتیرو څخه وګرځاوه. د هغه د نه باورېدونکي ژوندي پاتې کېدو او زړورتیا له امله ډیرو خلکو وروسته هغه ته نه وژل کېدونکی سرتیری ووایه. د هغه کیسه د دویمې نړیوالې جګړې د زړورتیا د تر ټولو غیر معمولي کیسو څخه یوه شوه. کارټن ډیراټ په 1880 کال کې زیږېدلی و او وروسته د برتانیا پوځ کې د ځوان افسر په توګه شامل شو. کله چې لومړۍ نړیواله جګړه په 1914 کال کې پیل شوه، هغه په چټکۍ سره د اروپا په تر ټولو خطرناکو جګړو کې وموندل شو. د جګړې په جریان کې هغه څو ځلې ټپي شو. کله چې د پوځ مشري یې کوله، په یوه جګړه کې د دښمن د ډزو له امله یې کیڼه سترګه له لاسه ورکړه. وروسته په بلې جګړې کې د لاس جدي ټپي کېدل تجربه کړل. ټپي کېدل دومره جدي و چې د لاس یوه برخه یې پرې شوله. له دې ټپونو سره سره کارټن ډیراټ د پوځي خدمت پرېښودو ته حاضر نه شو. پر ځای یې خپل خدمت ته دوام ورکړ او په پای کې د جګړې په میدان کې د بې باکه چلند له امله مشهور شو. حتی د دویمې نړیوالې جګړې د وحشتونو د ژوندي پاتې کېدو وروسته ادریان کارټن ډیراټ د 1919 کال په پیل کې له پوځ څخه تقاعد نه شو. هغه یو ځل بیا د برتانیا پوځ کې د فعال خدمت لپاره راستون شو. له ټپونو او عمر سره سره هغه د خپل هیواد خدمت ته ژمن پاتې شو. د جګړې په جریان کې هغه څو مهمو ماموریتونو ته ټاکل شوی و چې پکې د ناروې او اروپا نورو برخو کې پوځي عملیات شامل وو. د کارټن ډیراټ تجربه او مشرتابه هغه د جګړې په وخت کې یو ارزښتناک افسر جوړ کړی و. خو د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال د هغه ماجراوې لا ډېرې ډراماتیکې شوې. په 1941 کال کې هغه د یو مهم ډیپلوماټیک ماموریت لپاره د الوتکې په وسیله د منځني سمندرګي په سیمه کې سفر کاوه. خو د الوتنې په جریان کې الوتکه له جدي ستونزې سره مخ شوه او په پای کې د ایټالیا په ساحل کې نږدې الوتکه وچاودېده چې په هغه وخت کې د محور ځواکونو تر کنټرول لاندې وه. د حادثې څخه ژوندي پاتې کېدو وروسته کارټن ډیراټ او نور مسافر ژر د ایټالوي سرتیرو لخوا ونیول شول. د ډیرو خلکو لپاره داسې پیښه د پوځي دندې پای معنا درلوده، خو د ډیراټ لپاره دا یوازې د هغه د کیسې بل حیرانونکی څپرکی و. له نیول کېدو وروسته ادریان کارټن ډیراټ د ایټالوي اسیرانو په کمپ کې واچول شو. ډیری نیول شوي افسران د جګړې پاتې برخه د زندان دیوالونو تر شا تېروله او د تیښتې ډیر کم چانس درلود. خو ډیراټ هیڅ قصد نه درلود چې بندي پاتې شي. د هغه د بې باکه شخصیت له امله هغه ژر د کمپ څخه د تیښتې لارې جوړول پیل کړي. د کمپ دننه ژوند سخت و، خو نیول شوي افسرانو په پټه له یو او بل سره لیدل چې د تیښتې پلانونه جوړ کړي. هغوی خندقونه کیندل، شاوخوا سیمې مطالعه کولې او د ازادېدو لپاره یې فرصتونه لټول. په 1943 کال کې ادریان کارټن ډیراټ او څو نور بندیان د ایټالوي زندان له کمپ څخه د تیښتې یوه زړوره هڅه وکړه. اسیرانو په پټه د کمپ تر لاندې دیوالونو څو میاشتې خندقونه کیندلي وو. یوه شپه بالاخره د دې خندقونو له لارې کلیوالو سیمو ته وتښتېدل. د ایټالوي ملکي وګړو په جامو ځانونه پټ کړل او هڅه یې وکړه چې متحدینو تر کنټرول لاندې سیمې ته ورسیږي. خو تیښته سمه نه شوه. ایټالوي چارواکو بالاخره تښتېدلي اسیران ونیول او بیرته یې کمپ ته واستول. که څه هم د تیښتې هڅه ناکامه شوه، د کارټن ډیراټ پوره هوډ یو ځل بیا د هغه بې باکه روحیه وښوده چې د هغه ټول پوځي ژوند یې تعریف کړی و. په 1943 کال کې د ایټالیا وضعیت په بشپړ ډول بدل شو. کله چې ایټالوي حکومت پریکړه وکړه چې متحدینو ته تسلیم شي، دا سیاسي بدلون په ټول هیواد کې ګډوډي رامنځته کړه او د ډیرو اسیرانو کمپونو باندې اغیز وکړ. په دې وخت کې ادریان کارټن ډیراټ بالاخره له بند څخه خوشی شو. له څو کلونو بندي پاتې کېدلو وروسته هغه یو ځل بیا آزاد و چې د متحدینو سیمې ته راستون شي. د داسې یوې حیرانونکې تجربې وروسته هم ډیراټ د پوځي ژوند څخه تقاعد نه شو او د خپل هیواد خدمت ته یې دوام ورکړ. د هغه هوډ او مقاومت هغه له ډیرو سرتیرو او افسرانو څخه مشهور کړی و. د ډیرو خلکو لپاره څو جګړې، ټپونه او
بندي کولای شي وایي چې بس دی، خو کارټن ډیراټ لپاره د پوځي ژوند ماجرا لا ختم نه وه. د ادریان کارټن ډیراټ پوځي ژوند تقریبا باور نه کېدونکې پیښې لرلې. د خدمت په کلونو کې د ګڼو جګړو، د الوتکو، د حادثو او خطرناکو ماموریتونو څخه ژغورل شوی و. هغه په جګړه کې یوه سترګه له لاسه ورکړه او وروسته د لاس یوه برخه یې د ټپونو له امله پرې شوه. له دې ټپونو سره سره هغه د پوځ مشري کوله او په پوځي عملیاتو کې یې برخه اخیسته. د هغه بېباکه چلند او هوډ هغه د خپلو همکارو سرتیرو په منځ کې د خورا درناوي وړ افسر جوړ کړ. هغه خلک چې د هغې کیسه یې اورېدلې وه دې ته حیران وو چې هغه څو ځلې له مرګ سره مخ شوی و او بیا هم ژوندی پاتې شوی و. د دې بېساري تجربو له امله کارټن ډیراټ ته د نه وژل کېدونکي سرتیري لقب ورکړل شو. د دویمې نړیوالې جګړې پای ته رسېدو وروسته ډیراټ بالاخره له پوځي خدمت څخه تقاعد شو. د هغې کیسه د زړورتیا او مقاومت د تر ټولو حیرانوونکو بیلګو څخه ده. د نورو جالبو او معلوماتي ویډیوګانو د کتلو په موخه خان میډیا چینل در سره سبسکرایب کړئ.